बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू होम बायोलॉजी क्लास 11 बायोलॉजी दा पदी के टॉपिक थे च ग्रोथ इन बैक्टीरिया د دې ټاک مطلب دا دی چې د بیکټیریا سایز چې دی هغه غټیږي یا موږ دا وایو چې د بیکټیریا په سیل کې د کوم سیزونه دي هغه غټیږي دلته کې د دې گروث مطلب دا دی چې انکریز ان ټوټل پاپولیشن چې زموږ سره بیکټیریا یو سیل هغه ډیوایډ شي هغه اگین ډیوایډ شي هغه بیا اگین ډیوایډ شي او د دې سره د بیکټیریا کوم کالونی چې دا هغه سیوا شي موږ دا ویل چې بیکټیریا هر 20 منټ بعد چې هغه ډیوایډ کیږي نه اصل کې د گروث مطلب دا دی چې بیکټیریا په نمبر کې سیوا شي نو گروث ان بیکټیریا موږ دې ته وایو نو چې کله گروث ان بیکټیریا کیږي لکه څنګه چې زموږ سره یو سیل ډیوایډ کیږي نو د هغې لپاره د سیزونو ضرورت دی نو دغه شان کوم بیکټیریل سیل چې دی هغه چې کله ډیوایډ کیږي نو هغه ته هم د ریکوایرمنټ ضرورت دی باقي اولنی سیز زموږ سره دا دی ټمپریچر چې دی هغه ډیر زیات اهم دی چې داسې څونه ټمپریچر پکار دی چې زموږ سره په هغه ټمپریچر باندې بیکټیریا ډیوایډ کیږي نو دلته کې ما لیکل 40 ډیګري فارنهایټ نه والا د 140 ډیګري فارنهایټ پورې د کله چې ټمپریچر د 30 ډیګري فارنهایټ پورې وي نو هغه ډیر زیات یخي خو چې کله د 100 نه پاسه کېږي نو هغه زموږ سره چې دی بیا ګرمیږي نو یاد ساتئ ټمپریچر زموږ سره څونه پکار دی د 40 ډیګري فارنهایټ نه والا د 140 ډیګري فارنهایټ پورې چې کله د دې په دوران کې یا دونې یا د دې په دوران کې زموږ سره د ټمپریچر یي مطلب دا دی د حالات چې د سوټیبل دي بالکل فیوریبل دي نو په هغه وخت کې د ډیویژن کوشش کوي دا زموږ سره بیکټیریل سیل دی په دې کې چې دا څونه سیزونه دي دا به زموږ سره چې دی ډوپلیکیټ کیږي دا به زموږ سره بل بیکټیریل سیل ته چې دی هغه اوړي په باینري ریپیژن باندې خو چې کله زموږ سره دغه ډیویژن کیږي نو باقي اولنۍ خبره زموږ سره د ټمپریچر ده بیا زموږ سره نیوټرنټس دي چې څه غذایت په د ځان سره جمع کوي د هغې د وجې نه دا سیل چې دی دا به غټیږي او د هغې د وجې نه دا سیل چې دی دا به زموږ سره ډیوایډ کیږي نو هغه نیوټرنټس کې اول په سر زموږ سره دی H2O یعنې دې چې دی واټر پکار دی واټر به دا په کوم ځای دی زموږ سره چې کوم سیل ممبرین دی هغه زموږ سره پورس دی دا په هغې باندې دي اوس به دا اوبه د بیکټیریل سیل ته د کوم ځای نه راځي دا بیکټیریل سیل چې د کوم سیز نه خپل خوراک اخلي نو د هغه سیز نه به دا اوبه هم اخلي او په سیل ممبرین به دا اوبه چې دی دا پورس نو دا به انټر کیږي د هغې نه علاوه د کاربن ضرورت دی د هغې نه علاوه د نایټروجن ضرورت دی د هغې نه علاوه د ان ارګینیک سالټ ضرورت دی نو د دې د ډیویژن لپاره H2O کاربن نایټروجن ان ارګینیک سالټ دا نیوټرنټس دا د غذایت دی دا ځان ته پوره کړي نو د هغې نه بعد چې دی دا به ډیویژن کوي بیا زموږ سره PH څونه دی PH موږ دې ته وایو یو ماحول دی هغه به کې اوسېږي په هغه ځای کې اسیډیټي چې ده هغه څونه ده یا په هغه ځای کې اسیډیټي چې ده هغه څونه کمه ده نو دغه ته موږ وایو PH ویلیو نو دا چې کله زموږ ډیویژن کوي نو یاد ساتئ بیکټیریا چې کله ډیویژن کوي دا زموږ سره د PH په نیوټرل ویلیوز باندې دا ډیویژن کوي نیوټرل ویلیوز زموږ سره کم دي د 6.5 نه والا دا PH دی زموږ سره هغه میجرمنټ دی د هغې لپاره یو فارموله چې باید موږ اسیډیټي او بیس چې دی هغه موږ معلومو نو PH بیکټیریا سیل څونه پکار دی هغه پکار دی د 6.5 نه والا د 7.0 پورې دا زموږ سره نیوټرل ویلیوز دي په دغې ویلیوز باندې دا خپل ډیویژن کوي بیا زموږ سره آینز دي په آینز کې زموږ سره کیلشیم راځي زموږ سره میګنیشیم راځي د خپل انوایرمنټ چې دی علي دا به ځان ته چې دی پوره کوي دا زموږ سره آین کانسنټریشن دي نو زموږ سره په ریکوایرمنټ کې دا څلور سیزونه دي دا چې کله زه پروډکشن کوم په بیکټیریا کې نو دا سیزونه په هغې کې موږ به یو تفصیل باندې وایو خو جسټ دا یاد ساتئ چې د بیکټیریا د ډیویژن لپاره د هغې د گروث لپاره دا ریکوایرمنټ ضروري ټمپریچر څونه دی هغې له کوم نیوټرنس پکار دي PH ویلیو زموږ سره څونه پکار ده او زموږ سره آینز چې دي کم پکار دي ټیک شو وایي چې کله گروث کېږي نو په دې کې دوه ټرمز چې دي تاسو ته راځي یو زموږ سره دی ایکسپوننشیل گروث او بل ټکی زموږ سره دی جنریشن ایکسپوننشیل گروث څه ته وایي when the number of cells double at the end of each division د دې خبره مطلب دا دی چې کله زموږ سره دا یو سیل دی دا چې کله ډیویژن کوي او د یو سیل نه زموږ سره دوه جوړ شي نو دغه گروث ته موږ څه وایو ایکسپوننشیل گروث ایکسپوننشیل گروث دی ته وایي چې کله زموږ سره ډیویژن وشي د بیکټیریا یو سیل چې هغه زموږ سره ډبل شي نو دغه گروث ته موږ وایو ایکسپوننشیل گروث بل زموږ سره دی جنریشن موږ څه ته وایو دا به تاسو ته گروث ان بیکټیریا کې راځي ریپروډکشن کې هم تاسو ته راځي جنریشن ټایم څه ته وایي د انټرول بټوین ټو سکسیسیو ډیویژن لکه دا بیکټیریا سیل چې دی دا یو پیر چې دی ډیوایډ شو هغه سیلونه چې دی بیا گروث کې هغه بیا ډیوایډ شي نو د دغې دوه ډیویژن په دې وخت کې چې کوم ټایم لګي نو دغې ته موږ وایو جنریشن ټایم نو گروث ان بیکټیریا کې څه دي چې گروث مطلب دا دی چې د بیکټیریا کوم پاپولیشن چې دی هغه څنګه سیوا کوي د دې مطلب دا نه دی چې بیکټیریا چې دی سیل چې دی هغه زموږ سره غټېږي او بیا موږ په خپلو سترګو باندې وینو دې مطلب دا نه دی
بیا دې لپاره ریکوایرمنټس دي ټمپریچر څونه پکار دی نیوټرنز څونه پکار دي پی ایچ ویلیو د هغې نه علاوه آینز بیا په دې کې زموږ سره ایکسپوننشل گروث څه ته وایي او د هغې نه علاوه جنریشن ټایم چې هغه څه ته وایي نو دا خبرې ځان سره یاد ساتئ په دې کې چې بیا کله ریپروډکشن کوو نو دا خبرې چې دی بیا باقي راځي انشاءالله میلاو شو د بل لیکچر سره تھینک یو ډیر